الرحمن الرحیم باب سترة الامام سترة من خلفه. سترة د امام چې دا سترة د من خلفه ګرځيږي. غرض د امام بخاری رحمه الله په ایراد دغه ترجمه کې ترجیح ورکول دي مذهب د جمهور لرا په مذهب د موالکو باندې. امام مالک رحمت الله علیه رائے داده چې امام د وړاندې کومه ستره وی نو دا سترۃ الامام دا فقط، بیا دا ذات د امام چې ده سترۃ للمامومین، د امام دا ذات چې ده دا د مامومین ستره ده، او دا کومه ستره چې کومه دا مخکې چې ودرولې شوی وي دا د امام ستره جوړي. ثلاثه ایمو جماهیر رائے داده چې سترۃ الامام سترۃ من خلفه، امام ته چې کومه ستره ودا د من خلف د پاره ستره جوړیږي. نچوړو خلاصه څه شه ده، یعنی امام ستره ځان ته یې خدا ته د نصف القوم په مخه کې ګرځيږي. نو د امام په مخه کې خو چې ګرځيږي سترې نه خو جایز دي کنه، نو کته د نصف القوم په مخه کې ګرځيږي هم جایز دي. دته خو ستره ښکاری نه، خو دا غ امام ستره ده د ستره ده، نو ګویا کې ته ورا او ستره وګرځې دي. او کم کراهیت تحریمی چې راغله په مرور بین یدی المصلی کې دا غنته مستثنا شوي. تر دې موضوع پر امام بخاری رحمت الله علیه احکام المساجد بیان چې په اخره کې مساجد متبرکه درته وښودل. دې ځینه بعد چې دا څومره تراجم را روان دي نن درس کې دا ترجمه دي په احکام او سترې باندې، او چې ستره کله نوي دغه مصلی د وړاندې ګرځیدل مکروه دي په شدید کراهیت سره. او نبی اسلام فرمایي کده خبر شي په ګناه د دې باندې وقوف بو کې 40 یا کلونه یا میاشتې یا 400 مراد دومره انتظار بو کې خو مخکې وي تیر نشي. او سترۃ الامام سترۃ من خلفه دا لفظ د حدیث د ابن ماجه دی، چون کې بشرایط البخاری برابر نه دی، وضع کا په ترجمه کې. بسم الله الرحمن الرحيم. به قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن عباس انه قال اقبلت راكبا على حمار نهتان وانا يوم هاتان مؤنث طويل کېږي حمارې ته، او زه په دغه وخت کې قد ناهزت الاحتلام قاربت الاحتلام. دا عبد الله بن عباس ته حجۃ الوداع مقدخه نو دې بالغ لانه دې قریب بلوغ لره. ورسول الله صلی الله علیه وسلم يصلي بالناس بمنا الى غیر جدارنا، او نبی علیہ الصلوۃ والسلام منځ کو خلقو ته په منا کې الى غیر جدارن. امام بهقی رحمه الله د دې حدیث نه دا اخذ کړی دی چې صلی بمنا الى غیر جدارن الى غیر سترتنا، من غیر سترې ته شوی دی، دا ستره نشته دلته. علامه عینی پیرت کوي چې د امام بهقی ذهن نه درسېدلې هغه معنا د غیرو لره، چې غیرو صفتی ده لابودی ده دلره د یو موصوف مقدر نه، عبارت داسې جوړیږي چې لا شیء غیر جدار، منځ کولو یو شی لره چې هغه شی د جدار نه غیر بل شی ستره ثابت شو کنه. امام بهقی چې کوم باب په دی باندې لګولې دی چې انه صلی الی غیر ستره او یا باب الصلاه الی غیر ستره او به دا حدیث پکې وروړي، هغه باب ترجمه صحیح نشوا، بلکې دلته ستره شته دی خو جدار نه دی. فمررت بین یدی بعض الصف فنزلت وارسلت الاتان ترتع ودخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي احدنا والانکارونکا. استدلال دینه کوي چې دا مرور بعد الصف کې شوه دی، دا مکروه په شدید کراهت بګرځیدلې وي، کچرته د امام ستره د مقتدیانو ستره نه ګرځیدې.
او امام بخاری دې د پار راوړ چې دلته ستره د امام شته کنه اصلا الی شیء غیر جدار ده ستره جدار نه ده جدار نه بغیر بل څه ده وبه قال حدثنا اسحاق قال حدثنا عبد الله بن نمير قال حدثنا عبيد الله يعني ابن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم كان اذا خرج يوم العيد امر بالقربة فتوضع بين يديه فيصلي اليها والناس وراءه وكان يفعل ذلك في السفر فمن ثم اتخذها الامراء دغه حرب وړل د عمراو سره چې کوم لیکيږي نیولې دی لره عمراو یو طریقه راځي چې هغه وړي ځان سره دا هغه وخت را پاتې ده. وبه قال حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن ابن ابي جحيفة قال سمعت ابي يقول ان النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم بالبطحاء وبين يديه عنزة. بطحاء د مکه معظمه هي موضع خارج المكه وزيد الظهر ركعتين والعصر ركعتين تمر بين يديه المرأة والحمار. باب قدر كم ينبغي يكون بين المصلي والسترة څومره اندازه مناسبه ده چې شي دی په مین د مصلی او د ستره کې کدا هغه نه زائده فاصله پکې وي دغه ستره نه ګڼل کېږي بیا څومره اندازه ده فرای د امام مالک رحمت الله علیه دا په عدم تحدید باندې هغه وی دي چې حد نشته دی کا غلط غزه مخکم ستره وا دا د ستره ده بس او قول خو په تحدید پکار دی قول امام مالک د فقاهت نه لري ځکه مثلا چې یو سړی نه 50 غزه مخ کې دیوال یو دی ورته دلته ولاړی او هغه ستره ګرځي دا خدار چا په مخه کې سنا ته په یوځای کې خو نه راځي نو دې ته تحد ورکول پکار دی. امام شافعی امام احمد رحمت الله علیه مقدر ګرځولې په قدر د 3 اذرع باندې 3 غزه باید چې 3 غزه د دوړو په منځ کې وي. احناف هم دغه وی چې 3 صفوف یا 3 غزه دومره فاصله پورې دا ستر صحیح کیږي او ترجیح چې د دې تر چې دغه ستري او د په منځ کې بالکلیه فاصله کم وي حتی کې چې د ممر مقام چاته جوړ نه شي چې هغه دلته مرور وکي لکه حدیث الباب په دال دی چې بین مصلی رسول الله و بین الجدار ممر الشات دومره زیو چې پای کې ګټ لیش او بل روایت کې راځي چې ماقادت الشات تجوزها قریب نو چې ګټ پکې تیر شي دومره لږ ځای پرې خو وبه قال حدثنا عمرو بن زرارة قال حدثنا عبد العزيز بن ابي حاتم عن ابي سعد بن سعد قال كان بين مصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين الجدار ممر الشاة. دلته دا یو شوبه محاشي کړی ده چې ترجمه لګیدلې ده په دې چې اندازه به څومره د مصلی او د سترې مین کې او دلیل نه فهميږي چې د مصلا او د سترې چې جدار او څومره فاصله و نو جواب یې کړی بیرته په تلازم باندې پمن د مصلی او د مصلا کې چې د مصلا او د سترې پمن کې هغه اندازه معلومه شو نو لزوما ور سره فهم شو فاصله پمن د مصلی او د چا کې د جدار کې ولی خو مصلی په دغه مصلا ودرېږي کنه. وبه قال حدثنا المكي بن ابراهيم قال حدثنا يزيد بن ابي عبيد. دا اکثر روایت چې دي ثلاثيات روایت د مکی بن ابراهیم سره دی چې د شاګرد امام بخاری رحمت الله علیه دی نو دا دویم د ثلاثیات نه دلته ذکر شي. حدثنا مکی بن ابراهیم قال حدثنا يزيد بن ابي عبيد عن سلمى قال كان جدار المسجد عند المنبر ما كادت الشاة تجوزها قریب نو چې ګډ پکې تیر شي. باب الصلاه الى الحربه دا اوس امام بخاری رحمه الله اندازه خای درته چې باید دا ستره څومره وي څومره سور ولري څومره اوچتواله ولري نو په تحدید او تعین د حد هغه کې نصوص مصرحه نشته ده او چې کله عنزه ته شوی هغه پیش کوي کله حربه ته شوی هغه پیش کوي نو دا د تخای چې تاسو حربه به اندازه کوي چې څومره وي نو هغه انداز کې ولرګي او درول پکار وي
وبه قال حدثنا مسدد قال حدثني يحيى عن عبيد الله قال اخبرني نافع او حربه چې کوم دا هو دون الرمح د نيزين وړه ده نسله عريض سورور نسل لري وسپنا ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يركز له الحربة فيصلي اليها باب الصلاة الى العنزة عنزم چې کوم دی هغه نيزه ده چې دا نيزي غټي رمح نه وړه ده او د عصا نه غټه ده او په سر کې زجو حدیده شته ده. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عون بن أبي جحيفة قال سمعت أبي قال خرج إلينا النبي صلى الله عليه وسلم بالحاجرة فأوتي بوضوء فتوضأ فصلى بنا الظهر والعصر وبين يديه عنزة والمرأة والحمار يمران من ورائها. وبه قال حدثنا محمد بن حاتم بن بزيع قال حدثنا شاذان وعن شعبة عن عطاء بن أبي ميمونة قال سمعت أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا خرج لحاجته تبعته أنا وغلام ومعنا عكازة وعصا أو عنزة ومعنا إداوة معنا عكازة منصب عكازة وعكازة توي عصا ذات زج هغه امسا چې په سر کې اوس پنوي او عصن راوي شک کوي او عنزا ومعنا إداوة فإذا فرغ من حاجات ترشوي ده ناولناه الإداوة باب السترة بمکه وغيرها. نو بیان د استحباب د دې په مکه معظمه کې او غیر د مکې نه په هر موضع کې دا استحبابات تاکیدی لري او مرور په مخه داغه کې وړاندې د سترې نه چې کم دی هغه اشد کراهیت لري. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة الحكم عن ابي جحيفة قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحاجرة فصلى بالبطحاء الظهر والعصر ركعتين ونصب بين يديه عنزة وتوضأ فجعل الناس يتمسحون بوضوئه. لا تبرك لنا. باب الصلاة إلى الأسطوانة وقال عمر منځ کول استوانه لرا ستنې ته ودرېدل هغه ته منځ کول یعنی ګرځول د ستنې په ځای د سترې باندې افضل خبره ده چې ستاسو وړاندې څوک تیر نشي ده. وقال عمر رضي الله عنه المصلون حق بالسواري من المتحدثين. چون کې په مسجد نبوي کې او عام مساجدو کې مشایخ کینی درسونه کوي نو عمر فاروق سو فرمایل چې المصلون منسکون کې حق دی بالسواری په دستنو من المتحدثین د معلمین د حدیثونه الیها دیتا یعنی دیم حق لري چې دیتا تکیو کې نو حق د محدث د ستنې سره ناس تپکار د استنادن چې تکیو کی او حق د مصلی ستنې سره چې وی ګرځي سترا لیکن حق د مصلینو په دی باندې چې کم دی زائد دی ځکه چې مصلین چې کم دی هغه په عبادت کې مصروف دی او هغه چې ستنې ته ودرېږي نو خلک به د کراهیت نه بچ شي فایده ورکې زیاته ده. ورأى ابن عمر رجلا يصلي بين الصوانتين فأدناه إلى سارية فقال صلي إليها. وبه قال حدثنا مكي بن إبراهيم قال حدثني يزيد بن أبي عبيد قال كنت آتي مع سلمة بن الأكوع فيصلي عند الأسطوانة التي عند المصحف فقلت يا من به کولو د اسطوانه ستنې هغه سره چې هغه د مصحف سره دا مصحف عثماني چې وو مصحف لیکل شوی او مختلفو خاریو ته لیکل شوی خلاف د روایتو شتره سو پنځه دی. په دغه مصحفونو کې چې کم مصحف مدینه منوره کې وو نو دلته وستنه وا د دې ستنې سره یو خسته موضوع د هغه لپاره جوړ وړ غټو کنه په ګوتو لیکل شوی نو چا پای کې تلاوت نشو کولای د لری نه به کتو چې قران کریم دغه د زیارت به وتا کوسر نو دغه ستنه چې کوم ستنې سره د مصحف پروتو دې ته به واستوانه المصحف وی نو ما زبراتلم د سلمہ بن اکوع سره دا ګوري دریم ثلاثیاتو نشوخه مکی بن ابراهیم روایت کې د یزید ابن ابي عبید نه هغه روایت د حضرت سلمان کوي فیصلی عند الاسطوانه التي عند المصحف کم چې د مصحف عثماني ال تپروتا غ اسطوانه سره فقلت يا ابا مسلم راك تتحري صلاه عند هذه الاسطوانه تقسکه من د دستنی سره قال فإني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى الصلاة عندها. نو دې اخذو کې امام بخاری چې صلات الاسطوانه د مسنونات النبي اسلام نشوزه. وبه قال حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن عمرو بن عامر عن انس بن مالك قال دا پکار وی کنه ډیر کرته دغه
کته سوچ کړی دا مونږ اکثر سر مون نه بعد کسان راشي مونږ ناسو نیغ مونږ ته ودرېږي خو مقادا سي خروي کنه دلته ودرېږي مونږ ته نو کبه سړی په دې اړه باندې ناس ویم دا مصلی چې شاور تشوا بیم باک نه کوي بیا پسې ودرېږي او کاغه مخته په اړه باندې ترازی هغه ته مخامخ ودرېږي کراهیت نه خالی نه وي لقد ادركت كبار اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم يقتدرون الصواري عند المغرب یو بل نه مخامخ کېدل غستنو ته د مغرب سره وزاد شعبان عمر عن انس حتى يخرج النبي صلى الله عليه وسلم ترسوب چې نبی اسلام راوته نو دی بستنو ته ودرېدل دینه بعض علماء اخذ کړی دی د مخ کې د مانځنه د رکعاتو باب الصلاه بین السواری فی غیر جماعت تاسو ترمذی شریف کې دا باب تر شوی دی د دوه استنو مینس کې ودرېدل یو د امام د پاره دی کراهیت نه لري او یو د منفرد د پاره دی کراهیت نه لري او یو د مقتدی د پاره دی دا موضوع د اختلاف دی نو دا مقتدی د پاره ودرېدل بین سواری په من د دوستانو کې امام مالک رحمت الله علیه فرمایي مکروه دي تنزیحان امام احمد رحمت الله علیه فرمایي مکروه دي تحریمان او امامنا هغه یو قول دادی چې دا جایز دي د مقتدی د پاره پشان ته د جواز د امام او د منفرد او په دې شرط باندې چې په منځ کې فصل نه راته بهرحال د امامنا مقصد بدای چې مکروه تحریمی نه دي پشان د امام مالک د مکروه تنزیهی قول یو او دغه د مقتدی د پاره د امین دستانو کې ودرېدل علت د کراهیت هغه راتلل د فصل لی په منځ دوه کسانو کې او بغیر جماعت جائز دی بل اتفاق وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا جوير يطوى نافع عن ابن عمر قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم البيت وأسامة بن زيد وعثمان بن طلحة وبلال فأطال ثم خرج وكنت أول الناس دخل على ذكره فسألت بلال أين صلى فقال بين العمودين المقدمين د دوه استنو مخکینو کې وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال اخبرنا مالك بن انس باب الكعبه د دې اړه نه دی باب الكعبه د دې اړه نه پدې ګټ کې دی خدا حجر اسود د غزه خاطر تباب دلته مقام ابراهيم دی دې ځکه چې دا حتیم دی دا رکن یمانی شو دا حجر اسود شو دا رکن عراقی دی دا رکن شامی دی خو شور باندې په دې باب بچنه نه وته دې ځکه مخامخ وستنه دا بیا بلستنه دا بیا بلستنه درې شوي دینه مخه ته بیا وستنه دا بیا بلستنه دا بیا بلستنه صحیح ده نو دې ځکه د ظاهر د عبارت نه د څه فهميږي چې بین عمودین المقدمین ګوري دا د باب کې چې نه نوځي د رستي قطار کې چې درې ستنې دي دا نه المقدمین امخ کې چې کوم ستنې دي داغه دوړو په منځ کې ودرېد نو دا د جمع نه د انفرادي مونږ د دوستانو منځ کې کړي دي امام بخاری خاص کړي دي چې دا رواجي او بیا محشش تاسو د اعتراض کړي دي چې دا خو مخ کې صف کې دوستنی دي درې ستنې دي حالت چې راځي چې په یمین کې وستنه او په یسار کې بلستنه نو دا خو ته نه دا فهم شو چې شپږ ستنې رالي دوه پاول صف کې رالي درې په دویم کې رالي نو بیرته جواب کړي دي چې په یمین کې عمود او په یسار کې عمود دی د عمود اسم جنس اطلاق په لګوډیرو کې دی شي بلکې یو وړخته دوستنی راغلي دی بل وړخته وستن راغلي دا انا عبد الله بن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل الكعبه وأسامة بن زيد وبلال وعثمان بن طلحة الحجبي فاغلقها عليه ومكث فيها حجبي ورتويخه منصوب دی حجابه الكعبه لره دی هغه پیردار د کعبه دی چابیان دي سره دی عثمان معروف ګور درې کسان شو صحابه کې نور بموي عثمان بن مزعون شو او بل چې کوم دی عثمان بن حنیف دی هم معروف دی او بل عثمان بن طلحه دی چې حاجب د چاره د کعبه دی بل عثمان ابن عفان شو مكث فيها فسألت بلال حين خرج ما صنع النبي صلى الله عليه وسلم قال جعل عمودا عن يساره وعمودا عن يمينه وثلاثه اعمده وراه د درې شاته وګرځولې یو خیاله خو چپو مینس کې ودرېده فهمېږي ته پنځستنی محشوي چې دا عمود دلته اسم جنس کا کنه بس یو خود وراغلی بل خو وراغلی وکانه البيت يومئذ على سته اعمده ګوره بیا نه جوړیږي کنه بیت په دغه ورځ پشپغو اعمده و باندې او د مخ کې عبارت نه پنځه جوړیږي درې شاته پر خو دی وخیاله خو چپاړه خلک شپګه مت شو
نو دا اسم جنس وګرځوا. ثم صلى وقال لنا اسماعيل قال حدثني مالك فقال هغه شرح کوي کنه فقال عمودين يمينه يمين کې عمودين رااله او په يسار کې یو عمود راغی. نو ګویا کې چې نن وته درې پرې خو دې دلته چې کې مدرسې ستنې دوی خیاړه تکلې وای چې په تکله په دې منځ کې ودرې دې مخامخ دیوال ته چې مون شوی دی. باب وبه قال حدثنا ابراهيم بن المنذر قال حدثنا ابو دمرة قال حدثنا موسى بن عقبة نافع عن عبد الله كان اذا دخل الكعبة مشى قبل وجهه. ورته مبارک کمال متبع د سنت دی کنه دغه زیتم چې کله بننه وته نو مخامخ بلاړه حين يدخل وجعل الباب قبل ظهر شاته به پرې خود ومشى حتى يكون بينه وبين الجدار الذي قبل وجهه چې شو په من زدو من دیوال هغه کې چې مخامخ دی ورته قریبا من 3 ذراع درې غزه. نو صلى منذ بيوکا يتوخى المكان الذي اخبره بلال دبقس کو لټو زه هغه چې بلال سے وته په خبر ور کړیو چې ان النبي صلی الله علیه وسلم صلى فيه قال وليس على احدنا باس ان صلى في اي نواحي البيت شاکم کې چې د خوخیزه. باب الصلاه الى الراحله والبعير والشجر والرحل. دا ټول جایز دي. وبه قال حدثنا محمد بن ابي بكر المقدم. کم ځکه چې دا مبرک د ابلو کې د مانځنه منع راغلی دا هغه ځکه مونږ ویلو چې هغه معلل شو په کثرت باندې چې ډېر روخان وي هغه تشویش په مصلی باندې راولي. قال حدثنا معتمر بن سليمان عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كان يعرض راحلته ورا به راحله خپل چوکړه فیصلی الیها. قلت فرأيت اذا حبت الركاب قال كان ياخذ الرحله اذا تحركت الركاب المركوب دا به خذ قال كان ياخذ الرحله نو براواخستا کتا فيعدله برابر بکړه مختا فيصلي الى اخرته او قال مؤخره نو من به کو اخري دا غیلرا مراد مؤخر او اخرینا الخشب التي يستند اليها الراكب هغه کته اخره کې ولرګي وي هغه ته دا راکب تکي کوي هغه ته ویل کیږي هغه ته به د خپل منځ کول وکانه ابن عمر يفعله. باب الصلاه الى السرير. وبه قال حدثنا عثمان دلتا بعض نسخو کې علی السرير راځي علی السرير باب لګیدل په سترو باندې دینو ترجیح ورکول نسخې د الاته پکار دي چې دا سریر ستر شي. خلند حدیث الباب معنا ته چې وکتل شنو معنا د علا ور سره خلګيږي چې باب الصلاه علی السرير د پاسه د سریر منځ کول دا جایز دي. قال حدثنا جرير عن منصور عن ابراهيم عن الاسود عن عائشه قالت عدلتمونا بالقلب والحمار لقد رايت دا بعض خلکو دا قول کړیو چې د چا په محاذات په مخه کې خضر راشي یا قلب راشي یا حمار راشي مونږ نه کیږي. احناف دارای نه ده چې کوم قول کړي هغه خدا تکبیر تحریمه کې شرکت غواړي هغه ځان ته مسله ده. نو دا جماهیر علما چې دی بیا زنانم ته مستثنا کړي ده او حمار مستثنا کړي ده. امام احمد صاحب چې ده قلب پرې خې ده ثلاثه تیموي قلبم باک نه کوي دا ټول جایز دي منفاسي دي. دا مخکې تاسو روایت تیر شو چې مخه کې به سپی روانو مخه کې به خره روانو مخه کې به زنانه روانې وي. نزلت عائشه بي غصه شوی دا وی عدلتمونا بالكلب والحمار تاسو مونږ برابر د خره او د سپی ګرځولي یعنی مونږه خزي د څه فیصله مو کړی دا چې ګینه خر مخه ته وګرځيږي مونږ خرابيږي او یا سپي وګرځي خرابيږي نو چې زنانه وګرځيږي خرابيږي مونږ هم د سپي او د کلب او د حمار چې د معادلي ګرځولي. لقد رايتني متجعا على السرير ما ځان کتل دي چې ما بډډ والي او په تخ باندې پسرا بغي نبی اسلام په توسط السرير نو سرير وسط به نمازه لپاره متعین کو توسط السرير معنا يجعل نفسه في وسط السرير ځان به د سرير په دی وسط کې کا وای ځکه مراد د باب الصلاه الى السرير نه الصلاه على السرير دی نو په دې مینس کې به درې دا فیصلی نو فاکره ما و مکرو غنلا ان اسنحه چې زه سوراوره پریوزم په مخه ده کې محاشستا سوی خطابي وای ماخذ د دې قول نه سنحل الشيء اذا عرض نو مطلب د دې دا دی چې انی اکره ان استقبله فی صلاته ما بزاد بد غنل چې د په مخ کې عرضن ز قبله کې راشم عرضن ز پریوزم
والسنح من الطريق السنوح ان تواجهه بشخصها چې تو ورته مخامخ شي. او د محشد معنا نه فهميږي دا چې سنحل یشی ذا عرضه چې عرضن مخ ته در تراشي. نو بده به مګنه نسنحه چې ز مخ ته ورته شمه. نو فانسلو نو زب وسخیدم خفیتن من قبل رجلی السریر د کټ د خپو اړخته حتی انسل من لحافی او بوته ما د خپل کا هغه لحاف او غټ صادر نه. باب اللي يرد المصلي من مر بين يديه ورد ابن عمر. جائز دي چې رد کې مصلي څوک چې تیریږي مخه ده کې ورد ابن عمر په تشهود په حالت تشهود کې چې کم دی رد کړی دی. وفي الكعبه اذن وقال ان ابا کدی تیریدون کې من راوړه الا يقاتله قاتله مگر چې جنگ به وسره کو نو جنگ به وسره کو بیا. یعنی معنا دا ده چې کاغه چرته زد کوي در سره نو په دې وخت کې کله کې دفاع هم کولې شي. مبالغه ده. حقیقت د قتل لیچا مراد کړي نه دی او مراد نه دی. به قال حدثنا ابو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا يونس بن حميد بن هلال عن ابي صالح ان ابا سعيد قال قال النبي صلى الله عليه وسلم قال وحدثنا ادم بن ابي ياسين قال حدثنا سليمان بن المغيرة قال حدثنا حميد بن هلال العدوي قال حدثنا ابو صالح السمان قال رايت ابا سعيد الخدري في يوم جمعه يصلي الى شيء يستره من الناس فاراد شاب من بني ابي معيط ان يجتاز بين يديه فدفع كثير شيء يحتاز به ابو سعيد يجتاز فنظر الشاب فدفع ابو سعيد في صدري دفع کاغله وای واپس نه کې فنظر الشاب اجر سر رواني کنه دا خیلاس باندې دسه دا په حرم کې یو کزم والے ومه الته خو پته سړی ته نه لګي اوس مانزو سو کولار دی سوک نه دی ناغه سي برجې ته ولاړ ما خیل نو ورته بدالات یاړخ نو کدی نو ولاله شه د سکپ سم مضبوطی واله ما ترى حدیث شریف آیات شمایده صبر ته وي. فدفع ابو سعيد في صدري فنظر الشاب فلم يجد مساغا هغه چې وکتل لارې پیدا نکړه الا بین یدی مگر مخه د تفعاد بیا راغی لیشتاز چې تیر شي. فدفع ابو سعيد اشد من الاولى نو فنال من ابي سعيد کنزل وکړه ابو سعيد لر ثم دخل على مروان چې دی والد فشکا الی مالک من ابي سعيد نو ابو سعيد سے برستو په سراغ منځ خلاص کړل مروان فقال مالك ولابن اخيك سچل لیکړه دی ورار سره یا ابو سعيد قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اذا صلى احدكم الى شيء يستر من الناس فراد احد يجتاز بين يديه فليدفعه دفدي کی فإن أباك من يرى فليقاتله مردي کی فإنه شيطان دا شیطان ما هو شیطان. تاسو هغه دوی مه حاشیه دې تفصیل کړی دی. هغه وایي چې قال عياذ اجم ولا انه لا يلزمه مقابلته بالصلاح مراد د قتال نه ده چې تور په سره واخلې ومړي دې اجماع ده ولا بما يؤدي الى هلاكه د سوال بم نور کې ورته چې هلاک ته مودي شي. فإن دفعه بما يجوز فهلك من ذلك فلا قوة عليه بالاتفاق. کنه د دفع ولا هغه دفع کو هغه علينا مرګم نه راته اتفاقی دې ته مرشه نو قصاص پینشته دي. وهل يجب الديه مذهبان دي کې مذهبونه قتل خطا کې خوراغ واختلفوا في معنى قاتله جمهور ویل ان معناه الدفع بالقهر لا جواز القتل نو مقصود المبالغه دا فی کراهیت المرور دا خلق منکی چې دا تیرېدل اشد کراهیت لري حتی کې د دفاع پوره اجازه ده. واطلق جماعه من شافعيه ان له يقاتله حقيقه قتال مرسل کولش ورد ذلك ابن العربي اورستو بیا وایي چې دا امر د فلیتفاه امر ندب متاکد دا یو ندبی مؤکد امر دی. ولا اعلم احدا من الفقهاء اوجبه قلت قال اهل الظاهر بوجوبه اهل ظاهر په وجوب قائل دي چې وجوبا مامور دی په دی باندې چې دی بدفقي. بهر حال دا مبالغه د کراهیت د مرور کې او د اجازه د کله کې دفاع شته ده بس.